الأشعري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يؤذيك وإما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا خبيثة. رواه البخاري ومسلم. أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو جلیل قدر صحابی دی. دا د نبی کریم صلی الله علیه و سلم روایت کوي، وای یقینا د هغه سړی ملګری، هغه ملګری چې هغه خوي او صالح او نیک وي، او هغه ملګری چې هغه بد وي، د دواړو مثال داسې دی لکه د یو عطار هغه څوک چې عطر خرڅوي د هغه په شان، او هغه چې ملګری بد ملګری وي د هغه مثال داسې دی لکه د بنۍ والا هغه چې لوهار وي لورونه تېره کوي یا بل څه شی تېره کوي د هغه په شان. هغه ملګری چې هغه د عطار مثال لري، د هغه نه به یا ته څه فایده واخلې، تا ته به فایده در ورسوي، و اما ان تبتاع منه یا به ترېنه څه دغه عطر لږ واخلې، دا خوشبوی به ترېنه واخلې، و اما ان تجد منه ریحا طیبه که نور څه فایده هم درته در ونه رسوي، عطر ترېنه هم وانخلې، نو دغه ښه بوی خو به در باندې راشي، دغه خوشبوی خو به در باندې راشي. و نافخ الکیر او د بنۍ والا چې دی، اما ان یؤذیک د هغه د بنۍ دغه کوم وړه وړه بڅر کې چې وي دا به تا ته راورسېږي، ضرر به ته ورسوي. و اما ان یحرق ثیابک او یا به د جامې وسیزي ځکه چې هغه خو اور دی. و اما ان تجد منه ریحا خبیثه که تا ته نور ضرر هم در ونه رسوي، جامې دې هم ونه سیزي، نو دغه بد بوی خو به در باندې دغه اوسپنه او دغه کوم د بنۍ چې کوم بد بوی هغه به در باندې راځي. امام بخاري او مسلم د دې حدیث روایت کړی. دا یو ډېر لوی او عظیم حدیث دی. په یو معاشره کې د زندګۍ کولو د هغه یو اصل ته پکې اشاره کړې، او هغه اصل چې په دغه معاشره کې به څه رقم ملګری انتخابې ځان دپاره. ملګری خو په معاشره کې ډېر زیات وي، ښه ملګری هم وي بد ملګری هم وي، که ښه ملګری دې انتخاب کو نو یو څه فایده به ترېنه واخلې، یو څه به ترېنه زده کړې، که دغه هم نه وي نو خلک خو به تا په خو کې یادوي چې ولا دا د پلانکي ملګری دی، دا به هم ښه سړی وي. همدارنګه که یو څوک د بد ملګري سره ملګرتیا کوي، د بد چا سره په لاره باندې ځي، د هغه باره کې داسې مثال نبی صلی الله علیه وسلم ورکړی لکه د بنۍ والا، نو دغه بد ملګری به یا تا ته مستقیما ضرر در ورسوي، د هغه د لاسه به تا ته ضرر در ورسیږي، او که ضرر درته در ونه رسیږي نور خلک خو به د بدو باندې یادوي چې لکه دا سړی پلانکی سړی هم بد دی، ځکه چې دا د پلانکي سره ګرځي هغه بد خلک دی، نو دا به هم بد وي. نو د دې وجې نه په معاشره کې اول د خپل ځان دپاره ښه ملګری انتخابول دا زموږ او ستاسو وجیبه ده چې موږ او تاسې انتخاب کو، او بیا زموږ او ستاسې نه چې څوک لاندې وي، زموږ بچیان وي، زموږ او ستاسې کشران رونه وي، او خاص کر په دې اوسنی وختونو کې چې فتنې ډېرې زیاتې دي، د هغوی دپاره داسې ملګری انتخابول چې هغه د هغه دپاره فایدناک وي، او د هغه په ژوند زندګۍ باندې بد اثر نه کوي. د دې یو ښه طریقه دا ده چې کله یو څوک د یو چا زوی یا کشر رور یا همدارنګه نور څوک چې هغه د دې نه لاندې وي، هغه چیرته ناوخته راشي کورته، یا همدارنګه چې چیرته یې وویني، څوک کوم ناشنا کس سره وویني، باید ترېنه پوښتنه وکړي چې دا کس څوک دی، د هغه کس پلټنه وکړي چې دا څه رقم کس دی، نو د هغه نه وروسته ورته هغه د ملګرتیا او د دوستۍ د هغه طریقه ورته وښیي چې دې سره ملګرتیا دوستي وکړه یا یې ورسره مه کوه. الله رب العالمين بنغوتا ستول لدعمل كل توفيق راك، وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين.